قوم ګرځیده چې زمون اولک خفاوچ غتلې دی پته ونه لګې د څه شو اولکه دې څه شو هغې خواړو څه پته نه لګي دا په کوم طرف لاړل چې هغوی رالل ګرځېدل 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 د فرعون لاش د دریاب په غاړه پروت و باقي هر څه ختم او غرق شوي دا په څه غرق شو څه جلو شو د فرعون لاش یې ونیوه راویړه یو ځای ته یې وړو د دې به خاص صندوقونه وو اوس الله خو وعده وکړه چې ته به عبرت نمونه به یو خاص صندوقونه وو په هغه صندوق کې خاص کړ او د هغې به قانون ده چې د ده به کوم سره او سپین او کالي وو ابه یې ورسره خښول یته غله پې پېښ شوي دی چې دی د خنځیر زوی سره خو بلا مال دی او کالي دی او دولت دی هغې د شپې تللی دی قبر نهرېستی دی او ټول کالي مالي هر څه یې ته وړی دی هغوی وړی دی قومې بل ځای خښ کړی دی چې بل ځای خښ کړی دی هلته پې غله پېښ شوي دی هغې تللی دی هغې بیا رېستی دی کالي ته یې دغه کړی دی بیا بل راغلی دی بل هغې بیا راوړی دی او په احرام مصر کې یې خودی دی زمارونو دې ته رعمی سے ثانی وی ما ولید د مصر په عجیب گر کې د چې ورلم د مصر عجیب گر تابیوزی امتا دا غی سیل میں وکا دی مرگرو تمی دی فرعون لوردو خو دا ملاقات پا نیت نگوارے دا سر مم سکو دا زیارت پا نیت نگوارے دا سر مم سکو خو کافر دے میں دا پیغور پا نیت وردو پا بدر کچھ اویا کافران مردار شو اویا نو نبی علیہ السلام پا ساروی باندے زین واچو پس کتا واچولا پی ورزمہ نو ورغی صحابور پسیو نو دے پہ یو کوئی کی دا ابو جہل او دا غدا مرگری غرزولی نو پیغمبر علیہ السلام دا کوئی پہ غاڑا وطاو درے دا سپا نیت وراغی نو فرعون دا ابو جہل دا پہ غور پانی حل وجدتم ما وعدکم ربکم حقا اے ابو جہل چی خدای سرکم وعدکلی و اغمومن تا انا قد وجدنا ما وعدنا من سرکم خدایکم وعدکلی و خو من سوچرشتونی من تا من لفت تاسو من تا ارمان که ایمان امروڑه یو سنگه با خواب پیغور لور غلی نو ما دی مرگو دی پیغور پنیت ورد و چه مخامخ و تاو دره دم های مای خیندیر زویا تی زنا بغیرتا دووسا ارمان که تا پا موسیٰ علیہ السلام ایمان روی سخه باو خوارشه و دلتا پروته لاس لقولش اخپڑا قولش صندوقی پروت لاس ایدا سره دا چې لاسونه داسې نی د دې د مړي طریقه به دا وه چې مړ به شو لاسونه به ور داسې کېښوده چې مړ به شو دې طریقه وه په هغه طریقه باندې لاسونه پراته دي د ټولو چې څومره پراته دي بلا فرعونیان دي دا دویم نمبر دی سر کې لومبې دی پروت دی په صندوق کې او هغې ورته ټمپریچر برابر کړی دی ګړی ورته پرته ده چې دې وخت کې دونه یخني د ده دې وجود ته پکار ده چې دا وجود خراب خیر اسم نه خرابیږي خو الله او دغې تې ته وکړی دي چیړې او ټوکړې مکړې تې ته وکړی دي غاښونه هم ښکاري نوکان هم ښکاري تک تور وجود یې دی اوس دې وخت کې تک تور اوس ښه شکل یې دی اوږده پوزا او دا ګنده شکل عذاب نه په حالانکه هلته په دغه میوزیم کې د خپل دانچه ما ولیدله د پیتلو ډېره ښایسته وه کوم بوتانو د ده ډېر مزیدار نو دا په هغه صندوق کې پروت دی او په ډېر تک تور او سخا نور هم ورسره دي نورو لخوا هغوی بیا هغه خپل دغه ورکړي دي هغه کیمیکل په هغه کیمیکل یې محفوظ ساتلی دي دلی هم اوس کیمیکل ورکړي دي فرانس ته وړی وو اکتبا و سر پرتوا چه کل دی قبر که خخاو چه بی پا غا احراماتو که خودا غا خپل اکتبا و سروا نو پته لگی چه دو مغا دی او بیش فرانس تا یولو اگه دا وقت تشتو کنو پکی دا بحر قلزم دا دریاب دا مال گیا سراتو پکی وی او دو مغا غرق شوی والا دی نو دا سی پلین پراته دی طول خلق زی او گوری وطا دا عبرت تا پارا چه قرآن وی دا خلقو دا عبرت نمونه میو گوری نو پتاو لگی دا که یو سلی وطا گوری و عبرت حاصلی حاصلو لیش نو ما وطوی تیزن تاوی در روی را به ما خود خودل تا پروته کن تا خود در بوبیت داوا کلی وکن تا خوی دا دوڑای زور کم رزق زور کم آغا میوزم که دی پروت دی زمارون
او اغه میوزم کې د دنیا اسی زونه پراته دي نو زم ما په خیال کې موقع وکنه نو بل جمعه برته ان شاء الله دا غي بیان وکړو زکه چې اغه میوزم کې له ناشنا سی زونه دي ابم د ته بیان کم او یو ډیر په دنیا کې اوم نمبر اعجوبه احرامات مصر سره حیران شي خدایا د احرامات کې د دوی جوړ کړی څنګه دي لوی لوی د تیګو یو لوی لوی بل دغه جوړ کړی دي چې دا تیګې سر ته ده کټي عمره او د غوی عمره دا تیګې دا برچ سره څنګه رسول دي او بیا دننه پکې لارې دي دی کې به دوی خپل مړی پرېښودل او خاخول بیا پکې مړی بیا پکې پراته وو زه پکې ورکو شم زما ما انی زحمد اورا سره یو بل مرګری و دا غزه فهیم صاحب امرا سره او ریدار شارا سره زما ما مزوی امرا سره مونږ پکې د نورلو هغه دا غوی هغه د لاشونو د کې خودو هغه زینه مو قتل ډیر لاند جوړ هغه کې چې شی کې دی اوس دم کپا کې سیو کې خود دی وای نو دا په کلونو پر پروتي خوشا کېږي بنه دا سه جی بشی دنیا جوړ کړی نو هغه دا غي هغه د مصر چې ما کوم تاریخی زینا کتلې دي عبادته ان شاء الله العزیز آینده جو بیان کړو ورونو لو یا خدای ټول خبرو خلاصه صدا چې الله میشه د حق مرګرتیا کړی ده د پیغمبر مرګرتیا کړی ده او کچا باطل سر اوچت کړی دی نو الله پاک تک ور کړی دی او ذلیل کړی دی فرعون هغه طاقت چې د دنیا لوی طاقتو په هغه زمانه کې خلقو با عزت نظر قتل دا قدر پا نظر بوتا دی خلقو قتل او خدای بیوتا و دم دعوه کردی و لیکن ترنن پوری نمونه برت پروتی کبر بانده اللہ دیر خپا کیگی دا خدای چه سوک مقابله کی او سرکشی کی تک تا دنیا که لگوا خوب دی دا کبر تیر شی خو خدای با بیادی زلیل کی کبر با نکو لویی با نکو من بزان تا جزا وایو چه اللہ پاک زمان سٹو که دا در رب العالمین پلاس کرده کله چې غواړي نو ما بیمارول شي کله چې غواړي ما وجل شي کله چې غواړي زمانه جب اوشتي شي زمانه غوږه غشتي شي زمانه سترګه غشتي شي زمانه دا وجود غشتي شي قسم دې چې ما هغه میوزیم کې هغه بلاګانو ته وکتل زه تاسو ته اوس وخت ډېر زیات کم دی نو بلې جملې مې ځکه وساته چې زه تاسو ته ووایم چې دوی په کومه طریقه دوی له خدای کم طاقت ورکړو دوی له خدای کم طاقتونه ورکړي دوی کم بلډنګان جوړ کړي دي او هو هو او دوی چې په هغه میوزیم کې د دوی د زمانې کمې نښې پرتې دي یاره زه وایم موږ خو په سترګو ولیدل تاسو به وم نه منئ چې دا ملا سوئ لیکن د الله په مقابله کې قسم په خدای د خدای طاقت خو ډېر لوی دی د الله د یو ماشي مقابله هم څوک نشي کولی د الله د یو مچ مقابله هم څوک نشي کولی د الله د طاقت مقابله څوک نشي کولی او الله خی چې هغه موسی علیه السلام چې ماشوم په دوی کې لوی شو بې سر او بې سامان هغه سره ما مدد وکړه هغه فرعون چې ځانته به خدای وي ما نه دې چا خلاص کړی وي کنه اون مې په دریاب له وکړل تر ننه پورې پته نه لګي د هغه مرګرو الله دې موږ د سرکشۍ نه د لویۍ نه او د تکبر نه په امن او امان کې وساتي.